أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله، وكان الله بهم عليما. صدق الله العلي العظيم. النساء سورة آيات نمبر نجير. فمخکنی آیاتونو کې رب جل شانه د انسانانو حقوق بیان کړل، په عام ډول او په خاص ډول د عامو خلکو حقوق، د خاصو قریبانو حقوق، او بیا یې د دې بدی بیان کړل چې څوک بخل کوي هغه ته رب جل شانه سپکوونکی عذاب ورکوي، هغه څوک چې حق پټوي، هغه څوک چې ریا کوي، د دې وعید یا د دې د داسې خلکو دپاره د عذاب وعده رب جل شانه بیان کړل. په دې آیات کریمه کې رب جل شانه ترغیب بیانوي چې کم کسان د الله په مال کې مال مصرفوي، د هغو شوالی او هغوی ته د دلیل په ډول باندې تشویقول کوي. رب جل شانه فرمایي وماذا عليهم لو آمنوا بالله، وماذا څه چل دی، څه پیښه ده علیهم پر دی باندې، لو آمنو کچیر دی ایمان راوړي، بالله پر الله جل جلاله باندې، والیوم الاخر پر ورځ د آخرت باندې، وماذا علیهم ای ضرر علیهم فی ذلک، کم ضرر به وي دوی ته په دغه کار کې. د استفهام په شکل استفهام انکاری دی. استفهام انکاری د دې مطلب څه دی؟ معنا دا ای لا ضرر فيه، په دې کې هیڅ ضرر نشته. ماذا عليهم وماذا عليهم اي ضرر عليهم، کم ضرر دی پر دی باندې، کم تکلیف دی، کم تاوان دی، هیڅ ضرر نشته پر دی باندې. کچیر دی پر الله ایمان راوړي، د الله پر رسول باندې ایمان راوړي، ضرر څه کوي؟ بلکې هغه تر ټولو د نجات لاره هم دا ده، ځکه الله جل جلاله یو څه صفات نور بیانوي او بیا د دې ګټې بیانوي. وانفقوا او دی نفقه کې مما د هغه مال څخه رزقهم الله، چې الله جل جلاله دوی ته په رزق ورکړی دی. وکان دی الله الله جل جلاله بهم په دوی باندې علیما، پوره علم لرونکی دی. دلته څو خبرې شته. یوه خبره دا ده چې الله جل جلاله د استفهام انکاری په شکل د دې څخه پوښتنه وکړه چې تاسو څه ضرر په دې کې وینئ؟ ایمان نه راوړي، او که ایمان راوړي پر الله باندې او پر آخرت باندې، او د الله درکړی مال د هغه څخه یو څه حصه مال ورکړي، په دې کې به کم ضرر وي؟ ګوره، ترغیب دی په شکل د دلیل. دا دلیل څو ډوله وي. یو د خلکو د پاره پوهول دا وي چې یو سړی تر لاس ونیسي هغه ته دا کار نه کوي، هغه وایي ولې څه تاوان پکښې دی؟ دی متوجه شه چې هېڅ تاوان نشته پکښې، نو خو بیا که الله جل جلاله په داسې شکل باندې هم دلیل دی، هم د دې ترغیب دی. او الله جل جلاله دا خبره وکړل چې پر الله ایمان، د آخرت پر ورځ ایمان، و انفقو او دی نفقه کې مما، بعضې د هغه مال څخه، ټول مال نه، الله جل شانه چې کم مال ورکړی دی دی ته رب جل شانه تا حکم نه ورته کوي چې تاسو خپل ټول مال یا نیم مال واخلی د الله په لار کې ورکی، مما بعض د هغه مال څخه، یو برخه د هغه مال څخه، رزقهم الله، چې دی ته الله په رزق ورکړی دی. او بل خبره دا چې په مخ کې آیات کریمه کې الله جل جلاله داسې وفرمایل والذین ينفقون اموالهم رئاء الناس، کم کسان چې خپل مالونه د خلکو د ریا د پاره نفقه کوي. او دلته یې داسې وفرمایل وانفقوا مما رزقهم الله، او دوی د هغه مال څخه نفقه ورکوي چې الله دوی ته ورکړی دی. د دوی مالونه الله ورکړی مال، د دې ځای او د هغه ځای ترمنځ فرق چې الله جل جلاله فرمایلی دی، لوی حکمت دا دی
چې یو څوک مال خپل وبولي نو بیا چې څه زړه غواړي هغه څه دې ورکوي. د اسراف په لار کې مصرفوي، د شیطان په لار کې مصرفوي، د ریا دپاره یې ورکوي، په شخصي ګټه یې اچي، څنګه درته خوښ وي هغه څه دې کوي. څوک مال خپل بولي وایي زه مالک یم، او که څوک مال د الله ورکړه بولي چې دا مال ماته الله راکړي، نو هغه کس بیا د الله په لاره کې چې مال مصرفوي یا په عامو ډول کې چې مال مصرفوي څنګه چې د الله قانون وي په هغه طریقه یې مصرف. نو ځکه د نیکانو خلکو دپاره الله جل جلاله دا جمله وکارول چې مما رزقهم الله، هغه مال چې دوی ته الله ورکړی دي. د مسلمانانو دا عقیده ده چې دوی دا مال د الله بولي او د الله د خوا یې ورکړه بولي، او هغه کسان چې د ریا دپاره مال مصرفوي هغوی مال د ځان بولي څنګه چې زړه غواړي هغسې مال مصرفوي. ځکه الله عز وجل د هغو په اړه باندې د اموالهم لفظ ووایه، دوی مالونه چې دی د ځان بولي، دوی چې څه زړه غواړي. درېیمه خبره دا ده وکان الله بهم علیما، الله جل جلاله پر دوی باندې پوره پوره علم لري څو شیانو کې. یو شی دا چې ستا زړه څنګه دی، نیت چې څنګه دی، ریا ده او که د الله رضا ده، پدې الله خبر دی. یو الله پدې خبر دی چې دا مال تا څنګه لاس ته راوړی دی. الله عز وجل پدې خبر دی چې ستا څومره مال دی. الله جل جلاله پدې باندې پوره علم لري چې ته مال څومره ورکې، او الله جل جلاله پدې پوره پوره علم لري چې تا مال ورکی هغه نه ضایع کیږي، هغه د الله عز وجل سره ستا دا هغه ثواب او اجر د الله سره ستا، الله جل جلاله یې خامخادر کی. دا خبره یې ځکه وفرمایل چې ډېر خلک وایي یا به شیطان دا وسوسه ور اچي چې انسانان خو ډېر دي، ته وا د دې ګردو انسانانو حساب به الله راخستي، ارې ورته به جلا جلا وایي چې ته راوړه، تا څو پیسې درلودلې، څو دې ورکړي دي. الله عز وجل فرمایي چې نه، ان الله وکان الله بهم علیما، الله جل جلاله پر دې باندې پوره پوره علم لري. ذره ذره که دی لږ مال دی، که دی ډیر مال دی، که دی ښه نیت دی، که دی بد نیت دی، که لږ ورکوې که ډیر ورکوې، ستا که لږ اجر دی که ډیر اجر دی، دا ټوله د الله سره په پوره پوره علم کې ستا. او څلورمه خبره په دې پسې آیت کریمه کې ده چې الله جل جلاله فرمایي چې الله علم لري د دې وضاحت کې. ته دا فکر مه کوه چې تا به مال صدقه کړي الله جل جلاله به ستا صدقه ورکه کړي. ته دا فکر مه کوه چې ستا د بخل، ستا د بدې عقیدې په وجه باندې به نو ته الله جل جلاله عذاب ته اچي، بلابوده سزا به درکوي. نه نه، داسې نه ده. ان الله یقینا، الله جل جلاله لا یظلم، ظلم نه کوي پر هیڅ فرد هیڅ چا باندې. مثقال ذره په اندازه د یوې ذرې، ذره څه ته وایي؟ ذره دې ته ویل کېږي کله چې خاورې وپاشل سي، دوړه وسي، په دې دوړه کې دغه هوا داسې خړه کې، دا خړوالی د ځمکې څخه وړې وړې ذرې دي چې دغه باد ایرس خړ رنګه کوي. هغه ذره یوازې جلا په سترګو نه معلومېږي، چې سړی په یو غټ ذربین کې یا په یو غټه کټبینه کې ورته وګوري نو ممکن هغه ذره معلومه کړي. دا هغه زرو د ډیروالي په وجه باندې فقط دا فضا داسې خړه پړه کې، خو دا اره زره جلا جلا هغه خپل وجود یې نه ښکارېږي، دومره کوچنی شی دی. هغسې کوچنی شی ته ویل کېږي چې تر هغه نور وړ شی نسي پیدا کېدلی، دې ته زره وایي. یا زره دې ته ویل کېږي چې کله په یو کوټه کې د لمر وړانګه برابره وي، دغه وړانګه کې دننه کوچنۍ کوچنۍ ذرې داسې معلومېږي، که دا وړانګه بنده سي بیا نه معلومېږي. دغه یوه یو عنصر دې ته ذره ویل کېږي. حاصل و خلاصه دا هغه کوچنۍ شی، هغه وړ شی چې تر هغه بل کوچنۍ شی نه پیدا کېږي دې ته ذره ویل کېږي. رب جل شانهو دومرې اندازه هم ظلم نه کوي، نه هغه عبادت چې تا کړی دی د هغه ثواب ستاسو کموي، او نه تا ته سزا د داسې عمل درکوي چې تا هغه بد عمل نه یې کړی. بلکې یو بل امتیاز لا هم شته. هغه امتیاز دا دی که تا نیک عمل کړی و الله جل جلاله څو چنده د هغه ثواب درکوي، او که دې بد عمل کړی و یو په یوه سزا درکوي. رب جل شانه فرمایي ان الله یقینا، الله جل جلاله لا یظلم، ظلم نه کوي. مثقال ذره په اندازه د یوې ذرې، وإن تك حسنة
كچيروي داغ عمل حسنة يو نيكي وي وإن تكو حسنة أو كچيروي داغ نيكي داغ زرع وإن تكو كچيروي داغ زرع حسنة يو نيكي وي يضاعفها الله جل جلاله تو چندكي يو نيكي بعشرة أمثالها فلس چند يو پا اوو يو پا اوو سوا يو پا اوو ذرع والله يضاعف لمن يشاء بغير حساب الله جل جلاله كي خوش اسول بالحساب نورهم دا دا دنيا كي ورزاتي نو نيكي كتوك وكي دا زرع عمل وإن تكو حسنة كدا يوزرع عمل نيكي يضاعفها الله جل جلاله إتو چندكي ويؤتي أوركي من لدنه دخبل لوري سخ أجرا عظيما دير الوية مزدوري او کچیر بدی و نو بدی که خوش اسوه معاف کهیه که خوش نسوه هاگ اندازه سزا ورکی چه چنگه عمل کری دا خود دنیا کی اعمال او هم دا دول دنیت سموالی دا اللہ علم پتی اڑا بندی خبر وسوه اللہ جل جلاله اوز دا قیامت دا منظر یادوانه کی وی تاسو بدا پکر کوی چه دا اعمال چه مشکو دا با دا قیامت پا ورز بندی ورکسی او یا با قیامت رانسی رب جل شانهو پرمایی وی ندا سی ندا فکیفا فسنو چنگ با دا خبر ورکسی او چنگ با دا موضوع دا صفات سی یا فکیفا چنگ با وی حال دا کفارو حال دا بدعملو اذا جئنا چکل مجرات للوکو من کل امت دا هر امت سخا بی شهید پیو شاهد سرا و جئنا او مرزاك للوكو بيكا پتاسر اي پیغمبرا على هؤلاء پردغ گمرهان و انسانان و بندی چه تقیامت رضی شهیدا شاهد دیو کرزو رب جل شانهو یو خلقو تا دا قیامت منظر و ریادی دا قیامت منظر دا اسان خبر نده عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه فرمائی و ایمات پیغمبر صلی الله علیه وسلم حکم وکی او راتوی ویل چه ما تا قرآن تلاوت که عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه فرمائی وی ما ارتول یا رسول الله زب تا تا قرآن سنگه ووایم قرآن پر تا نازل سوی نی وی در راتو کم وکی چه نتی راتو وی وی ما دا سورت النساء آیاتون ور ترا شروع کرل کلا چه دیزای ترا ورسیدم فکیف اذا جئنا من کل امت شهیدا فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا دا زيت چراوالي سدم وي پیغمبر عليه السلام راتو البس زيت چكال ودر ادم بيايو پیغمبر عليه السلام تا پور تا وقتل تا پیغمبر عليه السلام دا مبارك سترگو سخا اشك راتو يدل پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا اشك راتو يدل دا پر دي خبر بانده وي چه دتا دا قیامت حقا سختی و ریادی سوی تا قیامت دورزی حقا حول و حیبت او ویره اغا و ریاد سوی تا قیامت دورزی جیر سختی دا او دیر سخت حول و حیبت ایدی التا با انبیاء علیه مسلم لاتسنسی ویلی دست دوا هم مرز دا نو اللہ جل جلاله چی دا منظر خلق تو ریادی وی تاسو دا دا دنیا جون چی کوی نو تاسی لاوبالا بی پروا موسی کم کسان چی بد عملی دو اغو بڑیر بد حال بی فکیف چه حال بوی دو کفارو ایدا جئنا چی کل مجرات للوکو من کل امت دا هر امت سخ بی شهید پیو شاهد سر و جئنا او مجبرات للوکو بی کپتا سر علا ها اولائی پردی کسانو بندی دا ها اولائی سخ بچوک مراد بی دا غا کفار دا پیغمبر علیہ السلام پا زمانه کی دا دیر سخنی ولی بیتر قیامت پوری چی سجی پر دیر طولو بندی شاهد پا دیر زی که دا خبر استا چه هر امت چه پا خواتر سوی دی دا هر امت با اللہ جل جلاله را کیش کی او خپل پیغمبر بای هم را کیش بیا با دا دیر قوم سخبشتا نوی کی چه تاسی ولی ایمان نراوڑی دی با پا جواب کی ورتو وای چه مجمعیو خبر بیا با دا حق قوم دا پیغمبر سخبشتا نوی کی چه تا دیتا دین ندی رسولی دا قوم پیغمبر بورتو وی چه یا اللہ ما دیتا دین رسولی دی زا پر دی بانی شاهدیم چه دی دا اللہ پا دین خبر و دا خبر چا سرا سرا بیا کو پرکاوا
گمراهی کول د الله د دین لري پاتو پیغمبر علیه السلام به هم پر خپل امت باندې شاهد جوړ سي. الله جل جلاله فرمای و په دغه ورځ باندې چې ټول قومونه راجمع سوه پر هر قوم باندې خپل پیغمبر شاهدی ورکړل، نو په دې وخت او په دې ورځ باندې به د کفارو او د بدعملو خلقو حالات ډېر بد وي. یومئذ په دغه ورځ باندې به یود خوښه ګڼي شبه ګڼي الذین هغه کسان کفرو چې کافران دي، وعصوا الرسول او نافرمانی یې د پیغمبر علیه السلام کړې ده، دا به خوښه ګڼي لو تسوا بهم الارض کاش کی برابر سوی وای پر دی باندې ځکه، یعنی دی خاوره خاوره ګرځېته دی وای. قیامت په ورځ باندې چې کله انسانان حیوانان پیرانان دا ټول راجمع سي، دا حیوانان چې مړه سوي دي دا هم راژوندي سي، او بیا چې دې حیوانانو ځینو پر ځینو باندې ظلم کړی وي هغه انتقام الله ورواخلي. یا انسان پر حیوان کړی، حیوان پر حیوان کړی، دغه څه ظلم چې دی یو د بل سره کړی دی د دې انتقام سره واخیستل سي، نو بیا د حیوانانو لپاره نور جنت او دوزخ نشته، بلکې د الله جل جلاله د لوري څخه به دوی ته حکم وسي کونو ترابا سي خاورې سي، دوی به ټوله خاورې خاورې سي او بیا به نور د دوی دپاره ژوند نه وي. کله چې دی دا حالت وویني چې حیوانان د دوزخ څخه خلاص وه جنت ورته نشته، نو باره دی هم دا ارمان وکي وای کاشکې او کاشکې موږ هم د دې حیوانانو په څیر باندې خاورې خاورې سوي وای، جنت نه غواړو، کاشکې د دې دوزخ څخه خلاص وای. الله جل جلاله همدا خبره فرمایي، یومئذ په دغه ورځ باندې به یود خوښه ګڼي الذین هغه کسان کفرو چې کافران دي، وعصوا الرسول او نافرمانی د پیغمبر یې کړې ده، لو تسوا بهم الارض کاش کی برابر سوی وای پر دی باندې ځکه. پر ځای کې الله جل جلاله د یو کافر حال بیانوي او فرمایي وای الته چې کافر عذاب وویني نو بیا تمنا وکي یا لیتنی کنت ترابا، اے افسوس اے افسوس کاش کی زه خاوري خاوري سوی وای. الله جل جلاله فرمایي وای دا خبره دې هم د دې یادې، ولا یکتمون الله حدیثا په دغه ورځ باندې به دوی د الله څخه هیڅ خبرې نسي پټولی. روایاتو کې راځي وایي کله چې د قیامت ورځ راسي هلته به هم کافران هڅه وکړي چې درواغ شروع کړي، د الله جل جلاله په حضور کې چې ودرېږي الله جل جلاله اجازه ورکړي وایي ته پرېږده دی چې د خلاصولو لپاره څه اسباب او وسیله و په کار لري هغه دې واچي، او چې څه هڅه او کوشش کولی سي څه هیلې په کار اچولی سي هغه دې واچي، ارمان دې نه پرېږدي. نو وایي کله چې اول وارې د دې څه تحقیقات وسي دوی به درواغ شروع کړي، وایي ما ګناه نه ده کړې، ما د پیغمبر خبره منلې ده، ما عبادات کړي دي. په دغه ورځ باندې چې دی دا درواغ شروع کړي فورا به د ده لاسونه د ده پښې د ده اعضا دا به ټول پر ده باندې شاهدي ادا کړي، لاس به هم شاهدي ورباندې ادا کړي وایي تا په ما باندې ګناه ونه کړه، پښې به هم شاهدي ورباندې ادا کړي. یوم تشهد علیهم السنتهم و ایدیهم و ارجلهم بما کانو یکسبون، هغه ورځ د یادولو وړ ده چې پر دوی باندې شهیدي ادا کړي، د دوی ژبې د دوی لاسونه د دوی پښې څه عمل او څه کسب چې دوی کړی دي د هغو ټولو حال به پوره پوره بیان کړي. بیا به دوی پوه سي چې شاهد هم په انسانانو کې راباندې تیر سو، هم زما د بدن په اعضاو کې راباندې پیښ سو، او زما د ژوندانه ټولې قصې رایات سولې. دا د یو لوی خدای حکومت دی، د دې په مقابل کې نه خیانت کېږي نه اختلاس و د تزویر لارې پیدا کېږي. نو بیا به دا افسوس و ارمان کوي چې کاشکې خاورې خاورې سوی وای خو د دې دوزخه خلاص وای، خو هغه به هم فایده نه کوي. نو دا خبرې په دنیا کې الله جل جلاله ما و تا ته وکړه ده، ځکه یې راته وکړه ده چې بیا د داسې ارمان سره زه و ته مخ کېږو اوس چې لا خبر یو چې دغسې ارمان ته ځان ورنکو، اوس د اسباب وسایل په کار واچو د هغه ځای دپاره اوس تیاری ونیسو، د دې په وجه راته وایي. سبحان ربک رب العزة عما يصفون.